اني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي آيات الله حمتني غمرتني بال الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون، ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير، ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما، فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عَمَّنْ من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار سورة النور آية اكتاليس درود شریف وای د دینه مخکنی روکو کې راځ د دینه شوه ده چې الله نور السماوات والارض یو کې آیت کتا سو خیال او ک نو دغه آیت کې ویل دي نور على نور د نور د پسا نور او دا دی مطلب دا او چې یو نور هغه دې چې هغه د انسان په فطرت کې د الله تر افنه یو شی کې خود شوه دې فطری طور باندې په احر انسان کې د حق د قبولیت یو ماده کې خود شوه دا, دا, دا. فطری طور باندې نو یو نور آغه ده آغه نور نو قران تعبیر کړه د زيتون په تیل سره کستا سو یادې او دویم نور چې د دا نو دا غداوت ته چکل دي زيتون دې تیل ته غداوت کلو ورور زین نو هغه خو خالص دی ینه خالص فطرت ته نو بس هغه نغم بےتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے او چنگ ہوتا دا اور لمبا ور اور اسیدہ نو بلاک ہوال نو نور نہ لا نور یو نور خو ایک خپلو کړه یو دا بار نور اسید نو دل ترک استعمال شوی نور نہ لا نور او بیا وګوره د دې تیرشی وروکو اخیری آیت کې وټه کراغله ظلمات بازوا ہا فوق باس دلته تیریده تیروده پاسه ده ال د نور د نور د پاسه ده ا کليو یو بلبل بلید بل اوسره یو بلبل ک او دلته تیریده تیروده پاسه ده نو شوق په داسی چغه د نور نه फायदा اله او شوق پهغه تیروک مبتلاش نو دات دلته او چی په دغه بیانې <laughs> بازي دعوته نه د سی کنه د الله طرف نه او د الله پیغمبر د طرف نه چې اگر بني ادم ته چې کوم اپیل کوي کنه نو اگر د په دې سراونډینګ معنی ته وایي چې ګوره دې ته ګوره ہے ته ګوره ګوره داو ګوره ګوره دې طرف ته ګوره دا د الله د قدرت نه خدا دا برو ګوره د الله د قدرت نه خدا خپل وجود کې ګوره د الله د قدرت نه خدا نو چکوم هلاک د ټولو سیزونو ته په دقیق نظر باندې ګوري چې د دې څوک پیدا کولو ولشتا او یره دومره زبردست نظام او دومره مرتب نظام دومره منظم کار سره دا کائنات چليدل <سؤال> د هو په خپل نکیدا څوک چلي نو دغه ځکه یو ټکی ویلې دی هغه ته وېما ان فی ذلک العبره للابصار ایبرتص تا وای دا دا وایو خو ینه دا اېت کې چې سره غلي دي کنه په دې رکو د سرنه دې کې ایس یوشې داسی نشته چې اغا د شریعت پرنګ کې بیان کړي نه نه د د قوانين فطرت او د الله تعالی د تکویني نظام په بنیاټ باندې د سړي د غوړه فکر ل داوت ورکړي دا. اوګوره مرحوته اوګوره وزري غړي او را بندي اودي نظام ته اوګوره کل انګ زمين ديك فلک ديك فضا ديك مشرق کې مشرق سه اوبرته ہوئے سورج کو زرا دیکھ نو دو قسمه سيزونه دي يوا دوه استلاحات تي ما تاسو ته مخي ولي مو تاسو نه يشي وي ما پتا د بنی آدم دوه قسمه يو کائنات کې غورو فکر کې ا کائنات کې اورو فکرونه کې بل کې الله وبلی به وته وایو داسی بس او خو او ته خو بره کټو یو داسی سلیټ یا پزان کې غور کوي د یوته اکستروټ وایي اته کې مړیا چو او دې بلته انټروټ وایي نو دا دلته چې کې خبره کیږي نو دا ټول د اکستروټ سره دی او بل ځکه دی انټروټ یو حکم خلقو تکای و فِي انْفُسِكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ ذَلَا ذَ قُدْرَتُنَا خِتَاسُ پدې خپل نفس کې د غور وکړا خپل ذات باندې غور وکړ نو خوده بده ته په نظر راشي او کائنات کې غور وکړ برو غورې او ایزو تا آسمانونو تا فضاګان تا وارهونو تا هواګان تا او حیوانات تا مارګان تا د کائنات پدې هر یو ذره کې بده تا دخه دې قدرت په نظر راشي هغه اول او اخر او ظاهر او باطن ا ظاهروم نه او باتنوم نه نو باتن د خپل ذات په ادبار سره ظاهر دي د کائنات په هر ذره کې الم ترا ان الله یسبح له من فیس سماوات و الارض آیات نه ګوره چې الله پاک تسبيح بیانای هر اغشيه دا او هر اغسوک چې پزماغ کې د پاسمانو کېده کا عقل ولدي که بغیر د عقل نه وي تر دې پوري چې جماعتات دي کانې دي بوټي دي نباتات او جماعتات دا هم د الله تسبیح بیانې او بل زکه دا سویل دي و ام من شیء الا يسبح بحمده ولا كلا تفقهون تسبيحه هر یو شی د الله تسبیح وي طاسو داغه په تسبيح پويګنه کسوک دا وای چې ما هوا نور ده تر اوسه نو خداغه جواب دقه ده کنه چې ولا کلا تفقهون تسبيحاو تاسو پهغه تسبيح نه پويګي هغه داغه داغه د دا شان مناسب ده نو کده ټول سزونو ل الله پاک جبور کړي کنه هم د الله د قدرت نو وښيذنه کوي که هر یو شی ل الله یو جبور کړي او هغه پاغه خپلې جبا د الله تسبيح وي د الله د قدرت نه بعيد نه لګوره ها مونږ نه پويو نو خو مونږ نه پويو کار نه مو خو به ډیرو خبرو نه پويو مو خو په هغه ډیرو سيزونو نه پويو چې د نور انسانانو په پوي مونږ پینو پويو نو دا څه مطلب دی دا حقیقت نه نه مونږ پینو پويو اما ته مثال وي ال ترازاونہ چټنیه دونہ نوغه په مې ده کې زه هم تلاش کئ په کلمہ کې زه هم تلاش کئ په ګردک کې کانه تلاش کئ او هغه چټ چغدون ورو واسي کنه پرنټر نه نو هغه څه ګورم نو زم دې دا اوس ټول کګي وګیر خېدی او تور تور دغه وبس پاګه اپه کې خالص هغه کاراکټر په اقزه کو ته کیدی وې دا کانه دا پکې آ کانه اوس کو ماته او خه نو زه هم دا څه دی زه په کې دا پیژن کول نشم کولی دې کې ګردک ما یو دا نو تدې څه مطلب دا چې لکه چې زبېنه پويګم نو غشي نشتاړو نو نه خو زه نه پويګم نو چې کله د انسانانو په منځ کې د غشن چل دی نو چې الله تعالی په د کائنات کې د خپل قدرت د لا زوال قدرت په بنیاټ باندې د سیزن او لجبه ور کړې دا او هغه د الله تسبيح وي او موږ نو پويګنو دا خو موږ نه پويګو د نکاح الله ویل چې ولا کلا تفقهو تسبیحو پاتې شو دا چې جوبه کمزې کې ور کړه چا ویلی قران ویلی د قیامت په میدان کې بده انسانانو شرمنې خبره کوي اې زموږ د شرمنبه خبره کوي چې په میدان آکول په میدان آکول د اغون را باندې کړو د ایر باندې کړو شرمنبه خبره کوي نو قران ویلې دي وقالو لجلودهم لم شہیتم الینا دا خلک به د خپل سرمنو ته وی چې تاسو را باندې ولګوي کوي سرمنې ته زماس سرمنې کنا نو تاسو څنګه خبرې کوي سرمن څنګه خبرې کوي نو دا سرمن بوته وي قال انطق الله الذي انطق كل شيء شرمند به تو وي مونږ هغه الله گویا کړيو چې کم الله هر يو شي له د گویاي تا قوت ورکړي هر يو شي له انتق كل شيء دنه پته ولا کېد چې هر يو شي خبرې کوي مونږ نه پويګو میږي خبرې کوي کنه کې اوکې عموما هونوره د تروساتاسم نه دی ورېدل زموږ په هلته په موجوده دې دومره ټیکنالوژي به ووجود به انګريزانو دا شي ماشين نې تلش کړی چې اوبد میږي خبره واوري خو چې وشې د قران نه ثابت ته قالت نمله تن يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون د دومره جمله وې میګه و انور مې کوته وی له پیل سره کېنه وزې سليمان را روانې سرت لخکره په خپو کې ومخه کوي وره نو میږي هټولو ته د شروع کېنه ماتا وسليمان عليه السلام خبره وهو وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها سليمان عليه السلام بخنداشه ذاك خبره دا من قولها ذاك خبره ذا وجهنا بخنداشه وقال ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه خدای په ما ډېر لوې احسان کړی ده زمو په مور او پلار ډېر لوې احسان کړی دی وګوره مال د ذاته قدرت را کړې چې زما گی په خبرو پويشب نو دا میږي خبرې کوي لګي مونږ نه پويګو نو رټول سيزون لکه الله پاک جب ور کړې او دی خبرې کوي نو دا خدای د قدرت نه بعید نه ده نه ده بعید ها په زبانه حال سره زبانه حال دی ته وایي چې هغه شیبه خبر نه کوي خداغا حالت پدې غوئي کوي چې او زم ما بنانې والا څوک دی خبر وي نه کوي خداغا تصویر مونږ ته چغې وای لکه یو پینټینګ ورن دی دا چې پدې وال باندې ډېر مزیدار پینټینګ نو بندا خلق داسي وي کنه دا پینټینګ هله چغې وای چې ګور زم ما دا جوړون کې ډېر اوخیار پینټر دی نو خو پریشا چغې نه وای خو مطلب دا دی چې د د حالت ماته الوي کنه نو که په دا معنی شې نو بیا خو ټول کای نه تاو هر ذر الله د قدرت مخه دا او دک دکنه والی انک چایې کنه اعظم خوستر ګلندې دی ګور نو ویلې دي چې تنګوري چې د الله پاک تسبیح بیانې هر غشي چې پاس مانو کې دا پزما کړي هر شی وتو ورو او مارغان صوافات چکه لارا غوځره خوري کی دام د دا خدای د قدرت نه کنه چې وزرغه خوري کی بیا او بیا حق تنرازي او لارا غونډیم کې بیا هم ناراضی غوړی تاسلی تدری یو ساده په کې لارا غونډی کې تاسو له کټ کولې رواني بیا او بیا هم ناراضی او ځم زما د رب د قدرت نه خه بیا وی کل قد علم صلاته وتسبیحه دا ټول پخپل منځ پويږي پخپل تسبیح هم پويږي دا ارچ خپل منځ ده صلات خو منځ تاوي نو دا دې دا مطلب نه دي چې ګنې دې دا چې منځ کې لکه چې مونږ ورو کو کو سوجده کوو قیده کوو سوره فاتحه وایو ځکه چې دې کې ویلي دي كل قد علم صلاته د دل دې په دې خپل منځ پويږي نو دا غو منځ هغه الله تعالی لوی بیانول او الله تعالی ین دې د خپل شان مناسب داسې کوي د خپل شان مناسبه کوي دا څنګه چې د باندې اودا ابوذر غفاری رضی الله عنه وي وي پیغمبر پاک ماته اورځوي چې ابوذر ته پته دا نور چی پریوز دې کم خوازي ما و ته قربان پته راته نشته الله رسول و پوي وي دې چی پریوزي نو دې د ارش لاندې لارشي ارش تحققه شي نو خدای ته با قاعده سجده وکې اوی اجازه tụ ورې چې بیا و راخې جم کنه نو الله و ته اوبیا و راخې چې چې کله الله راضا وکړي جن بیا باندې راخې جن بیا و وته حکم وکړي چې د کم نه نا... نه کمزبان را پرې وته نو واپس روان شاوس نو اقته مونږ وایو چې نور بده مغرب در طرف نه راخېږي قیامت ته بیا اوس دا چې د سجده څنګه ناخده سجدنه نه چې څنګه زمونږه سجده چې ګینه دی با غټنې دواله پزمه کاو لګی او بیا تلیو لګی او بیا تندې لګی داسې سجده خو د نړۍ د خوشاندامونو نشته نو دغه سجده هغه د د حیثیت مطابق چې دی څنګه اده شان سره څنګه جوړیږي اکه شان سجده او دا سجده دی 365 دن او په هر روز کې 24 غنټې او په 24 غنټو کې سرټمنټ او په هر منټ کې 60 سیکنډ د سجده د کوي لګیا دی نو که چیرې نور غروب کېږي نه کنه نور غروب کېږي نه دلته غروب شو نو بل ځای راوځه بل ځای راوځه بل ځای راوځه او چرکل روان نه په هر سیکنډ کې دی لګیا دی سجده کوي ګورې غروب هدی پېوږي چې نو بل ځای کې غروب کیږي نو د دې وجې نه د هده دغه سجده هر سیکنډ کې شورو ده هغه سجده د الله د اطاعت نوم ده نو دا سجده نه چې تندې لګي نو دا تټول سيزونه خپل عبادت پیژنې او د الله تسبیح پیژنې چې زبېده خدای دا, خدا دا پاکستان بیانوم د دې ټولو سيزونو ته پته ده والله علیم بما يفعلون الله پاکه سپوږی کې داخله کوي ولله ملک السماوات والارض او د الله د دا پاره داود دا الله په اختیار کې د بادشاہی د اسمانونو د زمکه ویل الله المصير او خاص الله پاک طرف ته ورګرځي دل دي یو بل قدرت خدای بیان نه علم ترى ایا ته ندی کتیلی ان الله یج جی صحابا چې الله پاک روانوی او غلوی وریزولره ثم یؤلف بینه او بیا دا غیپو منسکی یوز ایوالی راولی تالیف ستاوی تالیف او تصنیف کې فرق دی چې کم سره خپل کتابولی کې غیته تصنیف او خار رسالته مسنفو او چې کم سره د بلچا د کتابونو نه ټوټه را یوځي کېنه او غوښتل یو مرتب شکل ور کې نو هغه مؤلف وای دغه مؤلف صرف دا کار کړی چې د نورو نه راځم کړی او هغه یو مجموعه تیار کړی نو دام غټ کار دی خوده ته تالیف وای نو ثم یو ألف بینه به الا پاک راځم کې دا وریزه ثم یجعلوه رکامن او بیا دا وریزه ګرځي قط فقط ته بر ته در ته لاندې باندې وریږي زموږ کې نه پاتنه لګي ګورې کټاژو هلکری دې پات په یاس کې ډېر خالهږي او یاس کې چې بندر او نیو کړه کې ګورې کنه نو بس چلاندې وریږي سبيه راغي د پاسې او څو ګسريون دې ښکاری ګورې سسريون دې ښکاری ستک سپینې ښکاری او سدا سي ګپان ګپاني اسا واري قسمه قسم مريض ښکاری نو فتا بیا او ګرځیدې وریځولره روکامن ته درته فطرل ودقه نتب او این باران ودق باران ثوي يخرج من خلاله چغد د دې د مینز نروزي اوراوري د هغه قدرت وي ينزل من السماء او الله پاک نازلي د اسمانه من جبال فيها داسمان دا د دا غرونو نه نه غینه مراد د قورې زیدي اخوله کده غربشانی او شی ولاری پاسمان کې ممبردن گلې گلېرا ورې فيصيب به من يشاء نو ورسید گلې چاته خوښ شي چې د چا بارکه اراده وشي چې په د باندې گلې ورومه نو بس او ورې په ويسرفو عمي يشاء او دا غلې لرکې دا هغه چانه چې د چانه اراده وش چې چا ته اراده وش نو غلې په اوکی چې چا ته اراده وش نو اخوې کې ته وغمانه تشباران او کې یکا د سنا برقې قریب دا چې د دې دا چمک یذهب بالابصار تبنده نظر بوځي دومر تیز چمک او کې چې دا بنیادم د نظر تبا برباد کې بالکل سید چې دا ټول آ, مزمون خو نازل د باران بارکه ده او باران د خدای نعمت ته خو... او د چا د پاره احمد شي کداو سیلاب چ تیر شکانو خو کداش یو بل سیزمون قراوخلو پدی باندې ور फिट کو د تشبیه پیت بار سرا نو اغه ده چې الله پاک د اسمان نه د وې باران کې او ته درته وحید د مطلب دا چې احکاماتي قسمه قسم اوامر او اوامر پکیوي چې دا کوي او نوایی پکیوي چې دا مکوي نو دا ته درته د پیغمبرانو وقایعاتی د تیر شوی قومونو قصې پکې پرې کې د عبرت خبري وي د قیامت احوال د جنت دوزخ احوال د تول خبري د دا تول داسې ته درته دي په کائنات کې د الله په خزانو کې او دا غینه د وحی باران کې په با موقې په مناسبت باندې نو د وحی چې کله د برنارازي کنه د قشان چلې چې څنګه د باران چلې باران د چا د پاره د رحمت ذریعہ شي او د چا د پاره د زحمت ذریعہ شي د قشان چې د وحی راضي نو د ابو بکر د پاره د رحمت ذریعہ شو او د ابو جهل د پاره د زحمت ذریعہ شو ذګاجي خدای پاک په پا سر کې د قران ویلي دی يضل بهي ميه شا او يهدي بهي ميه شا په دې قران باندې الله پاک باز خلکو ته هدايت ورکي اسوګ د دې دوځینو دا گمراکۍ داګه خون منينه ننه منون کو د پاره خو توبيده د قران ولا توبيده دې خالیس دا سمثال لکه سړې چې تیر چالو واخلې په دکان کې اوروړ یو کور کې به سبزي کټ کېو وخه په کټ کئ او پخې نه وبځ داګه د دا پاره خدا چاړل وی نعمت ته او په قربانې کې چې چاړونی نو سبق ه وک شوک د کچاړ واخلې بځل نه پخې ټکې منډي داګه د دا پاره خدا چاړل وی آفت ته نو دا کشان د خدای د وحي او د قران دا چا لپاره خدا رحمت ته داګه ته نه फायदा اخلي ابي عمل کئ ځان په پوي او دا چا د پاره ګلې شي ګلې داګه دی ویل دا. دا چا د پاره ګلې شي کور روان شي د دې دلسا لکه چې مونږ نن کې نه دشمني کوي او بغاوت باندې اوترا تاه کنا لکه ابو لهب او ابو جہل خدای دې زمونږه حفاظت وکړي دا آخري جمله ډېره عجیب ده یا قادو سنا برق يذهب بالابصار قریب ده چې د دې دا چمک سترګې وتښتي باندې بندړونشي اینه دې مطلب دا چې کله کله د دې د دغه د شي کنه چې کوم خلک وته ټینګ نشي کنه نو ووندې کی منافقان شي بس فضا مې ټمکټو یې مارنا جسه تو وی بیا کوي دا کړه دې د لاسه ووند شي وي یقلب الله الليل والنهار خدای لوزی مانه غوړې دا نه د مازه وې لوزی مانه غوغه دا چې کومه ماش کې د باران قصه وشو یقلب الله الليل والنهار او الله پاک ارلرا ارش په روزلرا کله شپه کيو کله روز کوي دمو اشاره ده ته وبني ادم باندې کله ګره حال رازي او کله بد رازي کله مصيبت نارازي او کله پرهات رازي ته خدای درحمت تمایو سکے دل ګره کفر ده څنګه چې بنده د امیدي چې بس په بطيري کې نه سواب کېږي بيا نو دکشن د مصيبتون مارا هوا اغله ګم نه امید کېدل نه په کار بلکې دا په دي امید ځان یني جون دې تیرې چما باندې بس راحت راځي که خیره یو بچو نیو شاعر ته وې وېدا سيو جملہ راتو وایا راتو لیکا چې سي سانته پته دربار کې مخامخ وړندکم نو کزه ډېر زیات خپه منو چې هغه ته وګورم نو چې خوشاله شم او چې هر څو نه خوشاله مکن خو چې هغه جمله ته غوړم چې خپه شم شاعران ډیر بدی نو هغه ته یو جمله ولیکل په فارسی کې هغه ما نه یې را د فارسی را له اسن راځي غرشوي درانه او مطلب په پختو کې دا و و دا و په مترشي مس اسه دا جمله چې سړی ځان ته مخه زولند کې کنه او په کومه رضوی ودی هغې ته وګوري نو سربدی وای لري چې څخه دا وخبatir شي او کله سبل <سؤال> چليڅ مصیبت کې مبتلای او سپيو تکلیف کې مبتلای او هغې ته وګوري نو بیا به خوشاله شي یا دا وخبم تیر شي او دا چې بستازوم تجربه شي زمام شوي دا بندې په مصیبت کې مبتلای بندې چې خدای دا په مصیبت ختمه ا چې بیا تیر شي بس بیا بند نه هیڅ شي دغه په تاوله کې د اصل راحتونه زینې دنیا ده او نو د اصل مصیبتونه زینې دنیا ده دا ار څخه دون کې اصل راحت خو جنت کړي چې مو ختمي کینه او اصل مصیبت په دوزخ کې دي چې مو من ختمي خدای دې مسايده ان فی ذلک ل عبره للابصار ماده و چې دا, دا عبارت مانادته کومه د تاسو تر سچتن نن اورېدلې دا مان ما ته پتا د عبور کرنا څه ته وې چې سړی د سین په یو تر پولاري او هغه په ترپ تاور شي کدا دی په لمبوځیو که پکشته کیزیو که په پلتیری کې هوځه عبور کرنا چې دا یو سر نه بل سر ته اورسي دیتا عبور کرنا وې ادا عبور ټکم نار به نه دا عبرت کې د دین جوړشه دې ګوره दा इब्रत सता दा देता वही एक हकीकत को पहचान कर उसकी बुनियाद पर दूसरे हक को पहचान लेना देता इबरत वही हा सड़ी पकम हकीकत पुएशी न उसको देख कर दूसरे हक़ को पहचानना दा हकीकत दा इबरत बस उस रहा दा कुरान दबरतु दा ना सदा पारा दी منګ ته اووی چې یونس علی السلام قوم سره مداچل کړې دی داود علی السلام قوم سره مداچل کړې دی د صالح قوم سره مداچل کړې دی د نوح او د لوط قومونو سره مداچل کړې دی او دا د قومونو د احوال چې بیان کړو دا اوس دی دا غو حقیقت دا غو حقیقت دا, دا, دا دریا به غداته ربته او دریا به بل طرف ته اوس زمونږ حقیقت دی نو کوستا پاسر دیږي چې ما غی کنه نو ته دې حقیقت نه حقیقت سمج کړه ولا کنه اوس د ته عبارت او په پورو ژته پدې ریابه نه او دا شی پزین کې اوس آتا چې دي سره شېو دي دي سره شېو دي اسا به که په سره شېو دي او قومه سواله او قومه سمود او قومه لوته قومه نوح او قومه شعيب او فرعون دې خلکو سره شېو دي ا دې دا ټول شی ځین کې اوس آتا او پر له امبو له امو ور پروځه او هغه بل طرف تست حقیقت ای باندې چسپا کا نووس به پټولې دا ای برت او جکه له سړیدا د ټول تصورات په ذهن کې واخلې جوړه د سر حکومتو د سر اقتدارو فوجو او د سر د دنیا د اغه وخت سه ټکنالوژي وا یا د سر مالو یا د سر د جسمانی قوتونه ډیرو زهنی صلاحیتونه ډیرو او هغه ټول مونسرم دی او دغه رسس سچاله سر وس د دینه غبل حقیقت ذہن کراوله خپل دته عبرت وې نو که دا شي سړي او که خو بس د عبرت حاصل ک کا. او کنه د اونکه دغه ټول صورت حال روان نهشته په خپل حالت باندې چسپان نک نو د قرآن بیا د دې لپاره ویل کېو زهنی عیاشي وکړه بس کی څه اورید کی څه اورید تخوونه غنه هغه غوانه غشت کنه ها په دغه یې پورې نه وته او د دې طرف ته دا قصه ده چې ابراهیم علی السلام یې اور کې واچو نو بس دا اوس کیسه او خبره خلاصه شو کیسه لاره څنګه ګوټه واټه تاوزر عالم پراټه تا کس بس مزداو کیسه او حد پښو او کنه د دې طرفه کیسه وريده د دریابنه دی غړې ته دا اغبل غړې ته دي ځانته اقبال بیا مخامخ او اقبال وی چې نو دې غړې ته خو دې سبنې ده کنه په اور باندې یار لته خدای سره وینې ده بلګور نو جو گلزار جوړ شوی ده گلستان کنا نو اقبال اورېدلې ده ها او اقبال نن بو ولې دلې ده هغه وې چې اج به هو جو ابراهیم کا ایمان پیدا اگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا او ایمان ته وس پیدا کا د ریابنه پور اوتی هغه ابراهیمی من پیدا کړي یره کتا تدور نو ګلستان جوړ نشو میوې ځکه الله په قدرت کې حکم نه راغله الله جو چې هغه قدرت و ولدي او زما قدرت و ولدي خدای دا چې ایمان بوله ابراهیمی پکاره نو عبرت اولل ابصار دا معنی دا, دا چې ستر ګو خوندن دي دا, دا عبرت واخلی دې ته وګورې خپل حالت باندې خبرو لګي اس بلوی والله خلق كل ذات بطم ماي الله پاک پیدا کړی ټول حیوانات مما ان د وبونه ماده حیات د ټولو اوبدي ماده حیات فمنهم من يمشي على بطنه بعض پدې کې هغه دي چې هغه په خټه ګرځي ماران یا نور سوجرم غالبا چې سويدا سي ومنهم من يمشي على رجلين او باز غديچ یا په دوه پوګرزی نکمرغان ټول په دوه پوئی چرغان په دوه پوئی باندې ده مون په دوه پوئی ومنهم من يمشي على اربع او باز غديچ یا په څلور خپي گرزي ډېر خدا سي دي يخلق الله ما يشاء الله پیدا کوي چې سي خو خش دا جمله اور بس اولي وې دا زکه چې رسنټي پیټس غومي کنه اغه تل سوخ پی نه اغه یت سوې نو اوس داسې نو هغه که خب قسمه قسم قسمونه دی قسمه قسم دی پاره کې د چا به لښ پی او د چا به شلخ پی او د چا به سلخ پی نو دا خو ستو له راست پدې کې هدا لري شي چې اری او شی به یادی چې د پلان کې دوه خپې دی پلان کې اغه چې کم غالب شي دغه پکه بیان کړه دوه په والا سلوغه په والا او په خېټه ګرځې دون کې اور پس یو يخلق الله وما شاء ولانا سنجان صاحب رحمت الله عليه ده خدای په جنتونو کې یو څړیو له چټ ورک هغه د جمعې په ورځ چې تقریر وکړ بی نو بیا به ول خلکو چټ ورکو دا سیت نو تاسو پښته کاو کنه ورته وی موږ د مولیاونو نه دا شوري د دې چې په قران کې ارسشته نو د موټر ولارو خا ذکر خو پکې نشته د ټرین او د جهاز او د موټر لارې او د ټریکټر خو بګېجه کرنښت نو هغه به خبرې لري زیات داسې پسته اون نکولې او داسې نو هغه دا ته وی وي خدای پاک القرآن آ... شریف کې ویلي والخیلہ والبغاله والحميره لترکبوها وزينه الله پاک خچر پیدا کړي او خرې پیدا کړي او هغه هغه څه پیدا کړي دا نه دی د پاره چې تاسو په سورلیو کې وزينه او دا خدای د زینت یو شی پیدا کړي دی یو خل شی دغه وخت په سره خدای یو غټ شی و چې سړی په اسباني سور نو دا, دا الله تعالی د طرف نه زینت یو سیس دی اس خر او نغه خاطر او زینت او يخلقوا ما لا تعلمون او دا چې په نور سره پیدا کیږي په تاسو سره نه پويږي ویدر ټول سره په کې را لګنه ویدر چې په سره پیدا کیږي په تاسو نه پويږي نو په هغه وخت کې چې اوس وتابلې او چې ټرین نو یې وایي چې دا څه ته وایي سیو شیونه نو په سيو جملې وې پای کې کټولر سراغله پیداسي وسه پیدا کیږي تاسو یې اسنه پیژنې نو د قشنچل دلتم دې پخېټ خوېدون کی په دوخ پوگرزيدون کی په سلورخ پیگرزيدون کی ای بیان کړو اب نور خو بلاشی نورخ پی بلاشی اغه نه اني وي وي يخلق الله ما يشاء الله پیدا کیږي چې خو خې بس چاله بډیرخ پی ورګي ان الله على كل شيء قدير الله پاک پر شي قادر دی لقد انزلنا ايات مبينات مونږ په تحقیق سره نازل کړې دي اياتونه وضاحت کوونکې والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم او الله پاک هدايت کوي چې دا چا اراده وشي نغې لارې طرف تا. دا بیا هغه شان تکې دي د دې د مانم کړې شي چې الله پاک هدايت اچته کوي چې دا الله اراده وشي او دا مانم کړې شي چې الله پاک هغه چا ته هدايت کوي چې دا چا هدايت یې اراده دي چې چا هدایت او مغه ته کوي آمنا بالله وبالرسول واطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما اولئك بالمؤمنين په او دې منافقان او اشاره کوي او أي داخلك ادا منافقان چې مونږ ایمان راوړې دي بالله الله پاک او رسول باندې او اطعنا او مونږ به اطاعت ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك خو بیا مخ ګرځي عملی طور هیڅ سم نه کوي نو منافقسته وای اندق کوي چې داوا کوي او اکر نه کوي نو منافقوم دی ته وای اے مونږ د سوارل سواله په غو منافق تیر شوي سوارل سواله مخ کې په غو څلګرځو هغه دی لا خدای تما کیچتا ته د خپل ځان کې چې دا منافق ناشته د باندې غور په کار ده عدل ته کوم شی نهسته ادا مولا نېروما شعر چې مې تویل وکړ نه نفس ما کم ترس فرعون نېست لکه اورا اون ارا اون نېست زما نفس د فرعون نکم نه ده او زما خوایشات او نفس مې د فرعون نکم نه ده خو بس عون عون. عون دا چې فرعون سرا اون او اون هغه حکومت هغه اقتدار او دا مال او دا فوجه اما سراغه نشته نور زم فرعون مې هر نفس فرعون ده نو د قشانده منافقت ان په هر بنی ادم کې موجود ده په زیاده دي چې سړی بل ته ګوتونی چې دا پتا کې ده بل کې ده دغه کې هغه نه نامه کې ده ځان ته ګوتنی وغوړی نو غره دي د دغه دي اسلوب ته قتل پکار ده وې دي وې چې مونږ په الله ایمان راولې دي پر رسولم ایمان راولې دي او اطاعت بکاو نو اقرار اند ایتحاد کوي او بیا ثم يتولى فريق منهم بیا مخغر زيد ایتحاد نه وړاله په دې کې ممبا دے ځاله کپس د اقرار اقرار او کې بیا مخغر زيد وما اولئک بالمؤمنین دا مؤمنان نه دی وره اصل کې منافق دوه قسمه ښا یو د عقیده منافقه او یو د عمل منافقه نو دا د عقیده منافق خودی توي چېغه په ظاهره کلمه وایي او ځل کې کفر ساتي ګوره کفر کافری دا خدای قیده منافق دی د عمل منافق دی ته وي چې هغه اقرار کوي چې او کومه حکومت نه په پوه جوګ نه او کوي نه عمل انس نه کوي او یوازې بس کومه حکومت پاکستاني دا هر څه اقرار کوي حکینا نو دا چې سلی په ځان کې ته لاسو کې چیرې زه خداشي نیم چرته کنه یزه دا سويمو چیرې دا کار د شریعت حکم دی نو کېولینا ظالما خپل نفس ته ویل غواړي کنه چې بیا کېولینا هر افلان کې کار دی د تقوا کار دی نو ولې تاله سره چل شوې ته ولینا کې نو دا منافقت ته کنه ها کار کار باندې زه ما وسنی برنو بیا خو جوړ شي دا نشم کولی یو شی زما د وسنه باندې بیا خو جدا شیدل دا یو غریب شړید او هغه حجله تل د وسنه د یو ویجه د خدای فریضه د خو زما وسنه کیږي نو خو ځان له خبرهونه کیږي او د هغه برابر دي او نیکي نو دا منافقت نورسته وای دا شی د غیر لپاره بیان کړي او ایبرت مه ته یاد ک چې ایبرت څه ته وای نو داسیز د هغه ځنه بموه صرف صړی لون کې پースト ام پډ باندې او عوامي په ځانبه ولګي دا شی کومه کې ها بیا ورپسي وا اذا دعوا ال الله ورسوله ليحكم بينهم اذا فريق منهم معرضون او هر کلا چې دي ابل لشي الله او دا, دا, دا رسول تا د دې لپاره چې الله او رسول د دې په میسکې فیصله وکي نو اذا فريق منهم مورذون پدی کې وډاله د چا اعتراض کوي چې دا خدای او رسول فیصله ته کله راخ کین نو بیا مخ اړې تاویږي نو دا واولې کې بیا ان یې سړی دا و نه کوي کنه او چورلت کافری نماز بیا خواغه خلک فیصله ته مند را غواړي کنه د خدای رسول ځکه هغه وی چیز نه منم کنه نو دی وی م نه ماو بیا منی نه و اذا دعو او هر کله چې دی روبل للی شي الاله او رسولي الله طرف تا او داغه رسول طرف تا ليحكم بينهم د دې لپاره چې فیصله وکي د دی دې په مینس کې ازا فريق ومنهم معرضون په دې کې یو ډول دا, دا چې مخ غرزیه فیصله تا غاړه نک دي دی. په دې کې یو خبر او اگر احمد خو دا, دا چې سوچ پوهه وکاري اګه دا چې مخکه الله او داغه رسول دواړه ذکر شوي دي ويزا دعو ال الله و رسوله الله او رسول دواړه ذکر شوي دي نو چې دو شینو پارابه کې دوه تسوي تسنیه وتوي تسنیه او ليحكم دا صيغه چې ده کنه دا تسنیه نه ده دا مفرد صيغه ده داک دوو نو لیحکما بوبیا بوب سره الفو لیحکما لک تاسو خیالو کې قران کې ځې پځه دادم علی سلام په خبره کې دا, خبر دا شرغي قالا ربنا ظلمنا قالا چې یو کې نو قالا اڅټوته نه نو قالا فااکلامنها دوړو خورا کو کدوونه نو الیف چې و سرهږي نو بیا دوته نه او دلته کې لیحکما چې دی فیصله وکي دی د واله نه او مکه خو الله او رسول دواله ذکر شوی دی. نو دا چې یو که څه اوس یاد کړی چې يلي يحكمه چې دی فیصله وکي د دی, دی په منس کې نو دا سو کې اته دا پیغمبر لسلام یاد وګور الله نه اته زګه چې الله غبره فیصله نه کوي کنه چې زګه یې او مقدمه ی نو داریف ی سلخ برای را سدارشن الله تعالی نه غي خو دا پیغمبر په جواب وکي کنه ندی نه پتہوله کې دا پیغمبر جواب حق د پاره معیار ده ندی چې په سروځي دا حق معیار ده ځکه چې الله تعالی خو خپل سره کوي نه و نه اسمانا فسلیکي خو دا پیغمبر په جواب وکي کنه ندی او جنلی يحكما دا تسنیه نه دا د مفرد د پاره دی او کو واحد صيغه ده دا, دا. دا په کې ضروري خبر ده نودی مختاوی او فیصله د غړنک دی <مُزْعِنِين> او ایه كله هم الحق یات الایه مزعنین او که چېرې د دا پتو لګی چې دا فیصله زموږ په حق کیږي کی. نو بیاغه فیصله ته دی راضي خېر په توجه کې نه اینه چې کله د دا پتو لګی چې فیصله زم ما په حق کیږي دا پښتنو فیصله ای بس نه نه دا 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 پښتنو فیصله ای نو چې کله دی یو پختون ته دا پتو لګی چې دې خبره کې خزمانه پیسې زی نو که زه جمعه ته مدرسې ته سمو په مولافه فیصله کوم نو خزمانه جلافه سره کې نو بیا دلته نېسي او کچره تراکاږي نو کې ځل ته خدا زوره زوره کاری کنه په جرو کې خدا زوره زوره کاری چې چا پیسې ډېرې استعمال کړي نو مزدا په حق کې فیصله کې او کنه دارولفتہ ته زمانه بیا خزمانه ما درې مرلې کټ کېږي او که نو تط پتہ ولګي چې ما ته ملي ویږي پکی نوبيا وي چې نا مونږ د خدای رسول <سؤال> د خوا خوا کې دین شو بیا خو مونږ د خدای رسول په خبره باندې باندې کیګو اته ملا خبره هم ولاده مونږ په دغه خبره ته غړک دو دا ماغه منافقت ته ګره چګم پدیکې چې کله وتپت ولګي چې ما دا فیصله زما په حق کې نه ده نوبيا دې د رسول خو له ناراضي او چې پته ولګي او اي كلهم لهم الحق اګه چې پته ولګي چې حق ضمانت پاحکه دي نو يأتوا إليه مزينين بیا او ته پته یې راځي او خو په توجه وته اوګ دي نو دعا کار دی ولګي نو دعا درې وځو نو قاعده ورپسې هغه آیت کې غدری وځي دي دا کار چې دی کوي کمکار دا کار چې کفسل زما په حق کینی نن نه ځم او کینوبیا ورزم دا دا دې دا پارا چې عفی قلوبهم مرزن یا خدای ته پړکه مرز ده د نمونافقت مرز ده پکې امرتابو او یاد الا د پیغمبر په باره کې اودې شکمندې چې دغه د پیغمبر د موقنا ام يخافون ان يحيف الله عليه و رسول او یاد دنی ریږي چې الله او رسول بده سره ظلم کوي دا سیو سالو اوجا دا سیو سالو نو هغه منافقو نو دا یو يهودي سره جګړه نو هغه يهودي و ته وی چې ستا څو په پیغمبر په فیصله کو او زه غوښوي چې د مسلمان دی کنه د ګلیمو وي او د دوی ته وی چې په کا ابن اشرف په فیصله کو او کاو ابن اشرف وایک نمبر راو نو دัจچا د اسلام دا وکل نو د یک پکا وابن اشرف په پیسې لکھو او یوهودی وته نه په پیغمبر پر پیسې لکھو نو خیر دی مجبور کنو پیغمبر صلی الله علیه و سلم لرا وسته او د د دی وجنه دا وی چا غته د ته خدا پته او چ حق هوت دی یوهودی په طرف ته په ها ک دی زه په دې کې په غلطه یم نو چې پیغام باندې پاک لرا وستان نو بس ائی ته دوالو خبره وره دا نو بس دا يهودي په حق کې فیصله وکړه عدالت خو عدالت دي چې په دې مقدمه کې خو يهودي ټپټي کړي نو چې وره واتو نو دیو ته وی چرته چې کار دې په س داسې بوکو دی فیصله باندې بلګ نظر یې سانیو څنګه ودا فیصله په امر وکړو زګجه د دې پلوک دا و چې هغه خو د سخت او شدهم په امر الله عمر او دا غه میساج دا سیده چې اسلام نه پر ستغدي نو دا مطلب دا و چې ولر شنو زمما په حق کې فیصله وکي هغه و ته دا ټیک دا سیده ولر شنو ته صبر یې کن نو به اته نو ګټ اور ټکو دا کور وروت چللې دا که شان چللې زمو د دادا جګړه دا داسې چللې نو د قصات کې وتا هغه يهودي وې چددا فیصله اوس په دې سات پیغمبر پاک یو پیر او کړا زم ما په کې او کړا خو دې وی عمر باندې فیصله کوم بس تعال رالو وې ښا نو کوړ تعال او ترې راولا په ا کښاته دا سرولین سرو په لار کې فیصلې مې ځلې نو کوم پا قصته ته سرووت نه یوځه ورزه د سربلځه ورزه د وې څوک چې د پیغمبر د فیصله نرستو د عمر په فیصله رضای نماز او خداغه فیصله وه چې پیغمبر فیصله وکړه نو دغه نرستو به زما فیصله سي نو څوک چې د رسول <سؤال> الله د فیصله نرستو بل فیصله غوړي نو زبیا فیصله نه کومه زړه فیصله کوم مطلب یې دا و او دا کار رب بر حق زکه او ک بر حق زکه وک چې پیغمبر پاک وته اوف قدره اونکه چې عمره د دې ولي قتل کایې سم کار دی وک ما فیصله کړې ده نو مستوبل چاته حق نو یا خدادا چې د دې پدونو کې د منافقته غروق پروت کنه یا دا, دا چې د داو د دا دا خیال نشته چې د پیغمبر دی او یا دا, دا چې د دا, دا, دا خیال چې الله رسول ما سره په دې فیصله کې زیاتې کوي او د منافق وبدغ شګری نو دا ټول شیبه مونږ داسې وکړو چې دا شیبه مونږ یو طرف ته داسې کیدلوکه سٹمپېټ چا سړی کیږي او بیا با د خپل مسلو او د خپل قصو د مقدمو د موهر راوخلو په داسې سٹمپېټ کې ولوګو او اخوه په خپل ځانو لګو چې اوس دا شیبه ما فټ راځي کن راځي قراته نو وردا مرز راکښتا دا منافقت راکه است بیا او که نو نو بس بیا د خدای شو ا تبلیغ ولوی کنه چې کدا پلان کې کار ده کدا تاسو کوئ د دین مهنت ته یا د نوک کوئ نو شکر وباسه او کنه کوئ نو فکر کوئ فکر پکاره ده یا شکر پکاره ده یا فکر پکاره نو دا د منافقت خبري شاول الله سایبا چې کوم دینو ویلې دي ادامه څوسオペره دا خبره کوي چې د قران تفسیر څنګه شړې کوي او دا خبره د قران دا د خپل زمانہ خپل ځان خپل دور د خپل دور په حالاتو دې فتنې نو دته شي کیسه وکړماس او نک چې دا هو دا بهس د غنښو د ګور ډاکټر چې ده کنه ډاکټر سست پارا صاحب وویل مثال په طور ډاکټرې کې ما ته پته نشتا او په ډاکټرې کې مثال په طور داسې یو کتاب دی چې هغه هېستري دی د ډاکټرې هېستري په اړه سوینتیس کې یو مریضو هغه پکې ټکه کلما کې چینج شي او هغه ولPLAN کې داسې داسې اپریشنو کو دا داسې چې لو بیا پهل کې مریضو داګه پر سر کې داسې را سولې راخته لې او پلان کې هغه داګه خپمه تاسو مثال په طور داسې یو د هېستري کتاب د پا میډیکل ساينس کې او سټوډنټ یو کور وبښټول پیادو یاد کې شي ما <متزور> تاسو وایې د ویټ کې اټول مریضانو نمونه مول ورځي خا او موتیلا لو مټن سينگو رام سينگو د نمونه ټولو ته یا چی او د ایلا ځای د طریقې مو ته ټولي دی حکومت مریض دی او ته کې خو د نو مش بیا خیر خیریتي نو د دې د دې histone د ادلو سو फायदा سم مطلب شو چې ما درې سو کال مکه د مریضانو حالت په یادو یاد کور نو څه چلو چې اوس فل حال مریض علاج نشم کوله او ارشید دلته فټ کول نشم د قشان کومګه د مدینه د منافقانو د یهودو د نسواراو د خلکو او کردار او د رسول الله مبارک او سره دغه سره ريایکشن د الله تعالی طرف نه دغه خبرې پول کول نه د ټول موږ په یاد او کو یاد کوو خو به په خپل ځان په خپل معاشره په دې ماحول په دې پُل پورته او نیچه اگې پيچه دایې بای په دې افیت نکو نو کوم کیصه وکړې بیا د دې وجنه دا شاول الله چې بوي چی پزان می فت کوي په ماحول به فت کوي په خپل حالات به فت کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الم تر آیات ان دیکتلی ان الله چې بهشک الله پاک یسبح لهو پاکي بیانې د اغه من في السماوات اگر سوک چې پاسمانونو کې لري ولارض او پزمک دي وتيرو او مارغان سوافات پداش حال کې چې وزري خوري وي كل قد علم صلاته دي ټول خپل عبادت پیږي او تسبيحه او خپل ذکر پیژنې والله عليم بما يفعلون او الله پاک عالم نه په هغه سوچ دی کوي ولله ملک السماوات والارض او د الله پاک د بادشاہي د اسمانونو د زمکه او الاله المصير او خاص الله پاک تا ورګر زیدلې ألم تر آيات العديد كتلي أن الله چه بيشڪ الله پاک يوسجي, يوسجي چلئي صحابن, صحابن ويرزي ثم يؤلف او بيرا جمكوي بينه داغي پمنسكي ثم يجعلوه بياغرزي اغيلرا ركامن تهبته فطر الوضح نپست بوینه باران يخرج چروزي من خلاله داغيدا منزله وينزل او نازلي الله پاک من السماء د اسمان من جبال او داغيدا غرونه فیها سپد اسمان کی دی من بردن, بردن گله فیسیب به پاس ورسیدہ گله مے شاہو چچاته اراده وشي ویسرفو او انے عم مے شاہو چدا چانه اراده وشي یقادو قریب د سنا برقه چداغه چمکه يذهب بالابصار نظر بوزي يقلب الله الليل والنهار انيرا اني الله پاک شپه اور وزلرا ان في ذلك बेशक پدې کې لبرتن عبرته لئولل ابصار دسترګو د خوندانو د پاره والله خلقا او الله پاک پیدا کړی دي كل دابته هر قسم ځناور مما ان ته وبونه فمنهم نو بعضی پغې کی مين من هر دي يمشي چګرزی علا بطنهه پخېټه باندې ومنهم او باز پکي ميمشي اګه چګرزی علا رجلينه په دوه خپو ومنهم او باز پکي ميمشي اګه چګرزی علا اربع پسالو رخ پو يخلق الله پیدا کوي الله پاک ما یشا چې سی خوخې ان الله علی کل شیءن قدیر بشک الله پاک په پا ار یو شی باندې قادر دی لقد انزلنا پتهقیق سره موږ نازل کړی دي آیاتن آیت عنا مبیناتن واضح کون کی والله یهدی او الله پاک ہدایت کئ مئی اشاء چاته چې خو خشی الی صراط المستقیم په طرف د نیغ الاره ويقولون او دوی وای آمنا بالله منګ ایمان رونه دی پا پاک وَبِالرَّسُولِ أو برسول, برسول وَاطعنا, وأطعنا أو اطاعت ثم, ثم يتولى, يتولى, يتولى بمخأري فريق منهم يودل يو بدويكي من بعد ذلك بستدغنا وما أولئك بالمؤمنين آه أو نَدِي داخلك مؤمنان و اذا دعوا او هر کله چې دی اوبل لشي الاله الله پاک تا او رسوله او داغه رسول تا ليحكم بينهم دا دې لپاره چې دا رسول د دې په منځ کې فیصله وکي اذا فريق منهم نناغا نه اورل په دوي کې معرضون مغرزون كيبي، و لهم الحق او كشر حق دِيْبَ تَرَبِي ياتوا اليه ندي اغيل رازي مزعنين توجوهه انكي أَفِي قلوبهم مرضن. آياد مرض اياد دِيْبَ زرونو کے مرض او كان شكمن اَم يَخَافُونَ اَوْ كَنَدِ دِي يريگي اَي يَحِيفَ اللّٰهُ عَلَيْهِم چا گني الله پاک په دې ظلم وکي او رسوله او داغه رسول بل نه بلکي اولائك هم ظالمون اوم داخلك ظالمان دي دا ابو ذر غفاری رضی الله عنه یو حدیث ته چته وی چې ان الناس قالوا یا رسول الله ذهب اهل الدسور بالاجور يصلون كما نسلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول اموالهم دا شی غریبانان صحابه راغله نو غی دا شی وی وې د مال خاوندان صحابه چې دي مالدار او هټي خزاني وسره دي د مال نو ټول سوابونو خوغي وړه وې څنګه نو وې چې څنګه موږ بونګ کوو واښانغي کوي چې موږ روزي یې نشو هغه ایم نسی او موږم ځکه رسکار کو دیم کوي خدای دې چي صدقه ورکو موږ شو ورکول نو دغه شي کوله نغې سی ودی او مونږ أن دینو منځونه کوو اجر دا غی په قال نو پیغمبر پاک وته جواب کې قد جعل الله لكم ما تصدقون به ولتاس الله پاک صدقې نه يكون پیدا دا ان بكل تسبيحه صدقه سبحان الله صدقه نو ایو مال خرج کئ تا سو سبحان الله وای صدقہ دا او هر تکبیر صدقہ دا هر یو تحمید صدقہ دا الله اکبر ویل صدقہ دا او تحمید یعنی الحمدللہ ویل صدقہ دا او الله اکبر ویل صدقہ دا او امر بالمعروف صدقہ دا چا ته د خیر خبره کول او نهی کتره بلل صدقہ دا او نهی عن المنکر صدقہ دا بدینه من کول صدقہ دا تړځي کې سړي د خپل کورس سره مشغول شي نه ادام صدقه نو اریو ته وی چې دا خو د خپل یو شهوت پورکې نه دي کوم صدقه نو یې کده دې په حرام ځای کې کی پورکې نو ګناوي کنه وی ګناوي نو یې چې په هلال کې پورکې بیا ثواب ده خو دې کې حدیث پور نه ده بل ځکه ډیر عجیب ده ا کسان بیا رااله وې چې اغه تاسو چې مونږ تک هم دا الحمدلله او سبحان الله وې له چې دې کې صدقه نو اغه خبر اږي ته پته لګې د لیدل عاملدار وته عاملدار ته پته لګې دې چې سبحان الله صدقه الحمدلله صدقه لا اله الا الله صدقه الله اکبر صدقه نو څنګه غیموي نو بیا برابر شو او عمل خوږي سرهشته نو پیغمبر پاک وته فرمایل چې چا باندې الله پاک فضل کړی نو زه ته واخلم جو شریبه باندې الله ای احسان کړی مال ور کړی نو زه ته واپس وాలم مسبریدای کوي ونوس شری صدقه ور کوي دا غي ثواب ډیر نو دا خدای الله احسان نکړي په نو سو سر سو کوم دا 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 ټول تاسو ته جیکینش تا او یو ورکوټه وندکه روایت دا ډیر مزيدار ده پیغمبر پاک فرمایي لا تحقرن من المعروف شيئا یو ونیکیم درته غوري حقیره کار نه شيخه یو ونیکیم دته حقیره کار نه شيږي کني دا غو دونه صد غټ کار نه دی دا غو وړه نیکې ده دونه غټ نهیکې هوندا څنګه چې دا خبره ده چې وړه ګونام درته وړه کار نه شي ګوره او کنا اشرف علي تانوې صاحب نه چاته پوښوک ودا ګټ ګونه او دا وړه ګونه مانس کی څه فرق ده نو هغه وي وې کوم فرق چې د غټه سروټ کې د وړې سروټ کې منځ کې ده نو هغه ته بدلیک ډیرو سوجي وله بدې مو سوجي کولک بدې و, و سوجي خو سوجول خو کې به هرحال ابلستان کې هغهټه وړې یوشن سوجول کوي هغه کله چې په بلستان پروي جنو یو یوشن باندې سوجي او یا وېداشي حساب کله ک غټ لړم او وړوک لړم نو زه هر خدای دې مې غو دا غې نه کمی بس نو دا راځه نیکی چې نیکی طرف ته کې نو ولنیکی وونه مه حسابوا او به ولداسیو مزیدار مثال ورکچه دا بمنګ ته اډونی کی خکارینه او غیته نیکی ویل دي د خدای پیغمبر وته نیکی ویل ولو ان تلقا خا ک به وجه طلیق اگر ک تخپل یورور سره ضرور نه مراد سکرور نه میګنین د مور بل زوینه مسلمان رور هر, هر مسلمان چا سر ملوشه پرون تندی و سره ملوشه پدې بنیا د وتدا تندې ړونکو چیرې مسلمان دي او مخه د فراخه کې وتندې وت فراخه کې نو داس ته باقیده ثواب وشو د ام یو نیکی دی د د همو په نیکه کې نه حساب وکنه اسلام علیکم مونږ په نیکه کې نه حساب وي دي ټول باندې د الله پاک نه د اجر امید ساتنه چې چا سره پرون تندې ملو شم دې اجر ته قدی درک ایا صلیم مخدیل سي تران کلو نو چاو ته وی ته دا دونه مخولې جو روان کړي ا دې تندین ملټي جوړون نه کنا هغه تی زما دا شکل دی داسې نو هغه جوړخه خبره وکړه چې شکل و دی داسې پسو څېر و سړی کاری دی لې کنا خدا سي د چل ک خزدنه مدن زنده سي جوړول پکر دي تليق الوجهي نه سړی فراخ تندې الذي من قتل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عمي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عن من سواك اللهم زمان قلنا ما في إلا فاك مور بلا روحه زمّن بلا رو خدای ټولو مورپلار ته غوښنهونه معاف کی کجم دي او مې وبخې کوفاتې مې وبخې یا الله پاک د حرامانو شریفانو دیدار زموږ ټولو بار بار نصیب کی یا الله پاک د دنیا او د آخرت د پریشانو او د بیزتو او د رسوایو او نموساتو خدای پاک د پیغمبر علی صلاتو والسلام په دواګانو کې زموږ ایڅوک د حیا او د عزت صاحب ربا نه راخوړل صلی الله تعالی